السلام علیکم ګران او قدرمنو کتونکو پروگرام کې تاسو ته هر کله وې نن ډیره افسوسناک واقع په بونو کې مخې ته راغلی ده بونو پولیس لاین باندې دهشتګردو حمله کړې ده په هغې کې ځینې پولیس اهلکار چې کوم دي هغه شهادت رتبې ته دی ځینې پکې زخمیان دي د دې نه علاوه پېښور کې پښتون جرګه چې کوم ده هغه خیر عافیت ته سرته رسېدلې ده په هغې کې وزیر اعلی او د هغې نه علاوه ګورنر صاحب او اپوزیشن ډلو ډېر اهم رول پلی کړی دی هغه جرګه خیر عافیت سره سرته رسېدلې د دې نه علاوه سبالا یعنی په 15 اکتوبر باندې پېښور های کورټ کې ځینې ریټ پټیشن دي هغې دپاره لارجر بینچ جوړ شوی دی چیف جسټس د هغې سربرایي کوي هغه څه دي هغه مجوزه چې کوم آیني ترامیم دي د هغې خلاف کوم ریټ پټیشن جمع شوی دی د دې نه علاوه په خیبر پختونخوا کې د سینټ انتخابات نه کیږي نور ډېر زیات موضوعات دي په هغې باندې به خبرې کوو ما سره نن په پروګرام کې چې کوم درانه میلمانه دي هغه لومبی زما چې کوم میلمه دی خلاص ته سمیع الله خان دا د بډبیر سایډ نه کامیاب شوی خوشدل خان به ډیپټي سپیکر نوم به تاسو اورېدلی وي هغې ته شکست په عام انتخاباتو کې ورکړ سمیع الله خان تعلق پاکستان تحریک انصاف سره تاسو ته هرکلی ویم ما سره چې کوم دویم میلمه دی ورسره محمد عمر خان مومن چې کوم دی هغه تعلق جمعیت العلماء اسلام سره دی پېښور د ضلع ناظم پاتې شوی دی ډېر اکټیو پالیټیشن پالیټکس یې کړی دی په پېښور کې ډېر خلک خط انداز کې هغه پیژني تاسو ته هم هرکلی ویم ما سره چې کوم درېیم میلمه دی هغه دی جلال خان جلال خان به تاسو ښه پیژنئ دلته وزیر خزانه او وزیر صحت چې کوم پاتې شوی تیمور خان سلیم جګړه هغه ته ماتې په عام انتخاباتو کې ورکړي جلال خان تاسو ته هرکلی ویم موږ لومبی دا چونکې دا واقع فرش شوې ده تازه واقع ده نن پرون یو پولیس اهلکار چې کوم دی هغه شهید کړی شوی ده هغه جنازه د جنازې نه پس په پولیس لاین باندې اټیک شوی دی ترهګرۍ حمله شوې ده پښتون یار چې د بنو نه صوبۍ وزیر دی هغه وایي چې خوښه چې څومره علاقې وي هغه محاصره کې اخیستلی شوي دي هغه پکې دا بالکل کنفرم کړی ده چې په دې کې کیجوالټی شوې ده اول په دې واقع باندې څه خپله نظر راله راکړي بسم الله الرحمن الرحیم زه خدا وی مجی که بنو کی یو حادثه کیږي یا په پېښور کې کیږي یا په پښتونخوا کې یا پاکستان کې هر ځای کې کیږي نو نقصان مونږ ته رارسي به حیثیت قوم لکه مونږ نقصان مومو چونکې نن خو مونږ ناشو د مشرۍ په ځای قوم چې کوم دی مونږ له مشري راکړې ده نو مونږ د یو علاقې یا د یو حلقې سوچ نشو کولی نو د ټولې صوبې سوچ به کوو د ټول ملک سوچ به کوو نو په دې باندې زه دا ویمه چې که مرونو مونږ مرو که مړ کولو والی دی جی هم مونږ یو که زموږ خلک دي څه یو مصیبت په دې دغه کې روان دی زموږ په دې علاقایي صورتحال چې کوم زموږ روان دی د تیر 15 کالو نه نو دا ښه نه دی نقصان چې کوم دی چې ټولو مونږ ته رارسي تاسو عمر صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه مخکې خو زه دا یوې ټیخې خبر شکریا ادا کوم چې نن مونږ له موقع راکړه چونکه څنګه چې ایم پی ایس صاحب وویلې زمونږ خیبر پختونخوا چې ده دا د 100 کالو نه د دهشتګردۍ امنیت ښکار ده او زمونږ هم په دې باندې دا نظر دی چې الله پاک زمونږ صوبه کې چې امن او امان راولي جلال خان ستاسو بسم الله الرحمن الرحیم حضرت خان اول خو ډېره مهرباني شکریا ادا کوم تاسو موږ پروګرام نه دعوت راکو سیکنډلی په دې خبره باندې زموږ آلریډي په اسمبلۍ کې آلریډي ښه ډیبیټس هم شوي دي او زما په خیال په دې باندې ګورمنټ او اپوزیشن دواړه متفقه طور باندې دې فیصلې ته رسېدلي دي چې په کې پی کې لا اینډ آرډر تھریټ ډېر زیات خراب سپیسیفیکلی ما بله ورځ په بیکاز آی ایم دا ممبر آف سټینډنګ کمیټي هوم نو په دې باندې موږ بریفینګ اخیستی وو دا ټول نارتھ ریجن پېښور ساؤتھ ریجن ټولو ته هایلی الرټ تھریټس دي بالکل نو موږ په کار ده چې په دې باندې یو ځای متفقه طور باندې لکه څنګه چې څو ورځې وړاندې وشو کینو او د دې مسلې یو حل روباسو لکه ټیک شو هر سړی پولیټیکل پوینټ سکورینګ هم کوي نو دغه خبره چې صوبه دی وي نو ته به په سیاست هم وکړي هر څه به وکړي نو چې دا قسم ته سچویشن روان وي نو دا د پروینشل ګورمنټ ډومین کې راځي پکار ده په دې باندې ښه سټریکټ
یو سٹانس واخلی جنرال خان دارته وی چې لکه مثال خبر کوم ګورو په لسم اکتوبر باندې وزیر اعلی هاوس کې یو ګرینډ جرګه شروع پاغي کې لکه د ګورنرم د کلوز سره هغه پکې شریک شو وزیر داخله پکې شریک شو سیاسي جماعتونه پکې ټول شریک شو اپوزیشن پکې شریک شو په شمول تاسو ټول پکې شریک هغه صرف 1.8 ایجنډا وکنه ټول امن او امان د صوبې معنی خبره وا دا خو جی پدې کې مین چې کوم ایم پی ایس اپ ته پته ده چې مین کوم رول وو پکې ما پلی کړو سٹارټ نه بزر ته سټوري وکم چې سپیکر صاحب سره زناسوم دا سي پدې واقع باندې ډیسکشن وشو هغه ټایم کې زما په خیال درې کسان پکې شهیدان شوي نو په دې باندې ما ډیسکشن ورسره وشو چې دا شی که مونږ اوس ونه درولو نو دا به مخکې ډېر مخکې اکسټریم ته ډېر زیات نقصانات به نقصانات به وشي نو داسې سټارټ هم واغوستو او ماشاءالله الله دې ورسره ښه وکړي زمونږ سپیکر صاحب ډېر پازیټیو رول پلی کړو په دې کې زمونږ چیف اگزیکټیو ډېر پازیټیو رول پلی کړو شپې د شپې مونږ بیا په اجلاس کې خپل کم هاوس چې دی پورا هاوس هم ایز اے کمیټی ډیکلیئر کو شپې تقریبا غالباً 11 بجې وې مونږ لاړو سیم هاوس ته میټنګ هم پرې وکړو سی ایم صاحب سره کېناستو او هغه هم ډایرکټ په دې باندې سټپ واغوستو انیشیټیو دې واغوستو وفاق سره رابطه وکړه گورنر صاحب سره رابطه وکړه څومره چې پارلیماني پارټۍ دي د هغې لیډران سره رابطه وکړه نو دا یو ډېر ښه میسج دی ښه میسج لا کنه او د هغې نتیجې هم خیر رالي ښې پازیټیو نتیجې تاسو په خپله ګورئ څومره پر امن طریقې سره جرګه مو شوه لکه څومره ښایسته ریزلټ یې رالو نو ان فیوچر زما اکثره لکه ایون دې واقعې نه مخکې او وروستو سپیکر صاحب سره زما همیشه په دې شي باندې ډسکشن وي چې ګوره ټیک شوه هغه پولیټیکل سکورینګ هغه اختلاف نظریه چې ده یا اختلاف رائے چې کوم دی هغه په خپل ځای باندې ټیک ده خو دا شی نیشنل ایشوز چې کوم دي په دې باندې پکار ده چې موږ ټول اپوزیشن او ګورنمنټ سره یو شو او په جمع باندې لکه تاسو ته ډېره ښایسته مونږ ته ټولو ته ډېره ښایسته موقع خدای پاک راکړي چې مونږ ته بابر سلیم پرنګې بابر سلیم سواتی پرنګې سپیکر خدای راکړي زبردست دا ښه نو په دې کې زما په خیال چې مخکې څومره ایشوز هم دي دا چې په متفقه طور باندې په یو پیج باندې کینو او د هرې مسلې حل روزي سمیع الله صاحب دا راته ووایي چې لکه دې خبره وکړله او دا یو تقریبا چې په سکیج باندې چې ښکاره کېدل هلته ټول سیاسي قیادت یو ځای شوي وزیر اعلی ګورنر وزیر داخله یعنې څومره قیادت وه ټول مونږ په نظر ډېر ښه پیغام لا نو څه لکه دا خو په دې شوبه کې دا یو مسله خو نه ده امن او امان خو ټوله مجموعي یو غټه مسله ده په دې باندې تاسو څه خیال دی چې په دې باندې دغه شان ته یو دغه نه دی په کار نشست بسم الله الرحمن الرحیم جی زه دا وایم لکه چې سنگ جلال خان خبر وکړه زمون تاسو ویل چې 1.0 ایجنډا نو زمونږ ایجنډا به انشاءالله دا 1.0 نه وي زمونږ به مکمل کوشش د دې خبرې وي چې مونږ په دې صوبه کې صرف دا یو مسله نه و چې ګینې دا مخکې ته راغله د دې نه مخکې هم ډېرې زیاتې مسلې دي د دې نه پس به هم راځي نو زه د اپوزیشن چې کوم مونږ سره ملګري دي د هغې هم ډېره شکریا ادا کوم چې هغې د سپیکر صاحب باندې او زمونږ سی ایم صاحب باندې چې کوم دی د اعتماد اظهار وکړو او د هغې نه پس چې کوم دی نو زمونږ وزیر داخله صاحب راغو یا چې کوم دی زمونږ ګورنر صاحب راغو او په دې میټنګ کې مونږ سره دا خبره کولی شي چې د ګورنر او د وزیر اعلی چې کوم اختلافات یو ډراپ شي نو په ښه طریقه وشو او د دې به د صوبې ته فایده وشي د دې به ان شاء الله فایده کیږي او زمونږ به دا کوشش ایز صوبایي ممبر زمونږ او د اپوزیشن چې کوم زمونږ ملګري دي نو انشاءالله چې هغې نه مونږ دا توقع ساتو چې مونږ به مخکې هم دا شی بوزو مطلب چې اوس به مخکې د ورورولۍ یو فضا ورورولۍ یو فضا به جوړو انشاءالله او دې صوبې ته به فایده رسوي صوبې ته به فایده رسوي لکه چونکې نظریه خو زمونږ د دې ملک د قانون لاندې یو نظریه جوړیږي هره پارټي خپله نظریه ورکوي ټیک شو کنه هغې کې څوک هم دا نه وي چې ګینې زه د دې ملک یا د دې قوم خلاف یم دا هغه نظریې کنه څه لږ ډېر اختلافات په خپلو کې زموږ سیاسي اختلافات په خپل ځای خو د شپې کله د شپې مفاد راشي د ملک مفاد راشي بیا یو وي بیا به انشاءالله یو محمد عمر صاحب دا راته وایي چې مونږ وګورو لکه دې دن چې الله ډاډه خبرګه مولانا صاحب اکثر دا خبره کوي مولانا فضل الرحمن صاحب چې په خیبر پختونخوا کې ډېرې علاقې داسې چې هغه نوګو ایریا دي هلته مطلب رسۍ نشته دی نو لکه پېښور ته خپل واخله پېښور کې وګوره رهزنی پرون یو واقع مونږ یو کتوت کې دغه شوی راپورټ شوی ده چې یو کس نه 3 کروڑ روپۍ اخیستي دا خو الله
د شتګردي خو پرې د خو چې دا نور سټریټ کرایم د دام ډیر زیات شوی نه دی نو موږ سبې خو داسې حالات دي چې تاسو ته پته لري چې پشاور چې دا یو دار خلافه دی په دې کې چې دی روزانه دا رنګ واقعیت کیږي رزنی واقعیت کیږي مختلف خلک چې دی هغه لوټ کیږي څنګه چې جلال خان ویلې زمونږه صوبای حکومت او مرکزی حکومت چې په لسم تاریخ باندې څنګه په یو ایجنډا باندې دا صرف او صرف دا یو ایجنډا وای دا د پښتون دغه چې کم جرګه روانه وه چې په دې جرګه کې دغه شو هغه کې درې کسان چې دي هغه شهیدان شو څلور بلکې یو وروسته زخمي و هغه هم شهید شو نو دې نه پښې دې د حکومت چې کم دغه سټیپ واخیسته دا سټیپ چې دې په کار دی چې زمونږه امن امان د پاره دا سټیپ واخلي ګورنر هم کینی سو وزیر اعلی صاحب هم کینی صوبای حکومت مرکزی حکومت دې کینی د سوبې لپاره څو کی د امن امان لپاره چې دا بهتره ده چې دا دواړه حکومتونه چې دي دا دی یو وي د دې یو پوینټ ایجنډا دی نه وي مختلف دغه دی وي زمونږ صوبا کې اوس دا کزما خیال چې کار پوره کېدو والا دی په دې کار کې چې دی اوس پورې سمېګا پراجیکټ ایم پی ایس ایف ناشته سمېګا پراجیکټ چې دی اوس پورې شروع شوی نه دی مهرباني دې دا وکړي دې دې د خپل خپل صوبې خیال وساتي او د خپل صوبې لپاره دې مرکز نه سراوړي چې مرکز چې مرکز د ساخسته لپاره د اتفاق اتحاد اتفاق ګورن صاحب مو یو د دواړه د هغه دواړه یو علاقې سم تعلق ساتي او د دواړه یو سبا یو بل سبا رښتین وي رشیدارو ممي او دا دې مهرباني وکړي زمونږ صوبې په عوام باندې دې رحم وکړي او د صوبې لپاره میګا پراجیکټ دې راوړي د امن امان په باره کې دې خپل منځ کې چې دې هر وخت دا یو یو د دې جلال خان نو استاد ته بل د پوسټن جلال خان تاسو چې کله د حکومت جوړ شو ترکیدی فند خو ما خیال دې زما څومره معلومات دي نه درکړي اوس چې دا کم 10 اکتوبر کې دا کما جرګه او شو ګران جرګه او شو استاد خپل منځ کې یو بل سره قربت پیدا شو نږدې شو لې نو څه امید پښته ترکیاتی فنڈز چې کوم دی مخکې دوی یو ټایم کې اناونسمنت کړو چې ټول به موږ خپل د ګورنمنت ایم پی ایس دی هغه په لاس ورکو مخکې خو بیا هغه نه پس زموږ اپوزیشن لیډر لاړو موږ ټول اپوزیشن په هغه باندې های کورټ نه سټې راوغښته نو امید خو دی سکیم مخېستی ده سټې مخېسته ده او جی نو امید خو دی چې مخکې به میوچوال کنسرن سره ترکیاتی فنڈز راځي ود د ایڈوائز آف اپوزیشن ټول به په یو پیج باندې کینو نو انشاءالله الله دې وکړي چې مطلب چې که ستاسو اتفاق پیدا شي نو های کورټ کې چې کوم ریټ پټیشن دی هغه به تاسو یې سر د ترکیاتی فنډ والی حاجی مون خدا وایي نو اوس دې لږ څه ورکوي کنه دا خو پالیسی دا و چې کوم دی کې د ستاسو کسانو بللې د اپوزیشن ایم پی ای ګټلې ده دا غي چې کوم ته سیکنډ راغلي دي هغه ته دا فند ورکړي دا په لاس به خرج کیږي اوس هم څه خیال دی یو دي قانوني ډيري خبرې کنه هغه خو نو شو کولې ډېر کنه نو وکا بالکل صفا فلور د ته فرو دي خو هغه دي دا کولې شي د پابندي نشته دا داسي خبره لږی کنه لکه دی له همون فندونه چې کوم قانون یا د عین مطابق سوي کنه ما به ان شاء الله دې ته ملاوي کې دا څه خبره بنی چې ګنی راغې کې زه هم د سټیرا وختو راغستوم دي کې ضرورت نو زکه چې دې حق دین او حق به دې ته ملاويږي اوس که 45 دی او که 47 دی خو اسمبلی منو دي دي کنه نور منو 45 47 کوم مسله ډېر لري لاړه بس ختم شو په دې کې قدیم زړه ډېر کردار ادا کوي پر استې کې زکه چې دې سابق ایم پی ایچ خوشدیر خان او هغه مو سیګان راځي او هغه مو سیګان راځي هغه خو وکیل دی هغه نه خو څوک سم نه خپل تیاری او دې ته تیار نه استي نه دي نو سوی نه راغستي مخکې راغستي خو ملاوی دي حکومت طرف نه ان شاء الله سن سره لکه زکه چې دام د یو علاقې ریپرزنټیټیو دي کنه یو صوبایي هلکې ریپرزنټیټ وستا په ګومان ډیر غټ بوج دی تا د سړی نه ګټلې ده چې هغه ګورې د پډیر څه مشکل حالاتو کې ګټي یره جی ودا خو د الله ورکړي او زمونږ د ورکر یا د بي ټي اي چې کوم زمونږ چې کوم دغه دی کنه کوم نظریا ده نو پدریم زل دا صوبه مونږ راولي کنه دا ستا حلقه دی یو سپیشل سټار سره دا چې زما غون ته کمزورې سړی بیا خو دې پاتې بشي نو دا خو عمران خان لکه دا خبره کړی و چې کزه پنسل لم موټ ور دغه ټیکټ ور کوم هغه بغټی د سی ویلو کړ ټیکټ هونو جی کنه پیاز او ټماټر او الو کچالو باندې میشن کړی دی کنه نو پته لګی دا دم تا سر زیتې شو جی دغه پکې بانجان هم پکې بینګن هم پکې کنه و زما کټ نشانو جی اصل خستا کټ نشانه په قسمتي دا وایي هغه خلکو ته پته و چې دا د پی ټی ای امیدوار دی
ورکی ولا بیڈ ولا ورکی کنه او بس دا بس قسمتی دا وچه بس بیڈ هر چا ته پتا وا زمونگا زما په حلقه کې هغه هتریډي وی کوه دا قواله ورکړي وا کنه دسګاړي مې چا چا غل ووټ کوه سړی به چې دسګاړي نه مو یار دا خلکو شو ډیر پیدا شو کنه اوس خو خیال کړو چې هر سړی به امیدوار به پته لګي چې دا امیدوار د پیټي هغه پته بالکل هغه هر یو نه خو تا نه خم خو کټ کې آرام خلک او نه نه کټ خدمت ای عزت او د پښتو موږ درې جمعه شي کنه تاسو جلال یار جی بالکل ایم پی ایس ټیک خبر وکا نو دا خو تاریخ دی جی دی لکه په ډیر هیوی مینډیټ سره راغلی دی او زما په خیال چې د عوامو سره نور دوکا کول نه دی پکار اتله استاد مطلب دا چې دی له مینډیټ ورکړه پکا چې دی قوم خدمت وکړي یس ایگزیکټلی دی صوبی خدمت وکړي صوبی له ترقی ورکړي میگا پروجیکټ راوړي دا مطلب دی ایگزیکټلی فرام لاست 6-7 مانس دی اوسا پوری یو یو پینم ڈیلیور نہ کو مل دے احتجاج نہ بغیر بل کار نہ جائے فیس سیونگ کی دسی وے عوام تے فیس سیونگ کی جی بس خان کو رہا کرو پرون ما یہ ویڈیو کتا جی حضرت خان صاحب یہ ویڈیو میں کتا نو یو ورکر پی ٹی آئی ورکر نہ چاہتا پوس کڑے چستا سو یہ منشور سدے مینیفیسٹوم سدا نو یہ خان کو رہا کرو داد دین سبا خدا دی نہ جی نہ مور داسی نہیں لکه وزمو لیډر دی دا غیره پاره کوم هر حد ته زو دا غچ رها نه کی دی کجیل کی وته فایده ده کر هاي کی فایده ده نه جی نه دواړه خبرې کوم اراز خبرې دی حضرت مونږ جی لکه دا وزمو د پاټه خپل یو منشور دی لکه چې ستا لیډر ستا مشر په جیل کی تبا غو باسي خامه خبره هاي د پاره ری هاي د پاره به مونږ سګل کو کنه جی بل لکه دی ملک دی کوم ته ضرورت دی راغه سمو الله خان دا خبره چی آغا انور زیب خان غریب نیولی شوی لکه تری خان نیولی شوی نور نیولی شوی سم کڑی دی ولا کنه یار جی قربانی دا بس مونږ هم ورکو سبا مونږ هم نیولی کی دی شو دا خیر کو غره فیار دی مونږ دی کی جی او خبر ازو خزا په دې خبره کو اخلو یو وړه شانت دما دمین پس رازو په سمیلا خان صاحب په دې معنی خبره کوم آپ پروگرام کې یو وار بیا ته هر کلمې سم الله خان خپل خبره کوله ما په منځ کې کټ کړله اوس یو تر بیم چې خپل خبره مکمل کی مونږ جی د عمران خان د رهایی یا زمونږ د احتجاج متعلق چې کوم زمونږ ممبر صاحب د هغوی خبرې وکړي زه دا وایم که نه چې پرون د دې نه مخکې زموږ په خبرو کې یو خبره راغله چې مونږ ټول متفق شو په یو خبره باندې زه سی ایم صاحب له سپیکر صاحب له دې خبرې کریډیټ ورکوم چې په خیبر کې به کوم نقصان کېدونو د هغې نه مونږ بچ شو د اپوزیشنو زمونږ د ټولو مشترکه کوششونو سره خو ګورې جي دا یو پیغام هم ورکوي دا څه پیغام ورکوي دا پیغام ورکوي چې لکه حکومت کې کوم خلک ناست دي فام سینتالیس چې کوم حکومت دی مرکزي زه به هغه یاد کړم دا پیغام هم ورکو که نه چې لکه مونږ پوره من خلک یو مونږ په دې صوبه کې په دې ملک کې امن غواړو ګورې پرون ورځ مونږ سره دي یو ورځ دی مونږ هغه کټی پهاړي د کوم ځای کې برهان نه مخکې دی مونږ ریسار کړو کنه په مونږ شیلینګونه یاره چې 50,000 شیل دی په مونږ فایر کړی نو کم بی کنه 50,000 شیل او لکه مونږ جی لاړو ډی چوک ته لاړو مونږ خپل احتجاج ریکارډ کو سی ایم سی بالته کې دا بیان ورکو چې رو مونږ ډی چوک ته رسیدو مونږ پوره من خلک یو زمونږ احتجاج کړه واپس کې نو دا مونږ جی زموږ اجازه ترا کوي سمولا صرف دارته وایي شاه فرمان صاحب ستا دی علاقې دی کیدای شي چې ستا حلقه یو حلقه دی نوټیفیکیشن یې وشو سینیئر مشیر برای سیاسي امور درې ورځې پسې استعفا ورکړه ولې دا جی مونږ هغه سره چې رابطه وکړه نو هغه ده وویلې چونکې زمونږ یو کمیټي جوړه شوې ده د خان صاحب د طرف نه چې تاسو به په دغه باندې خیل ساتئ په دې حکومت باندې که نه خبرې احتساب دپاره که نه تاسو به خیل ساتئ نو هغې کې جی زمونږ دغه برګیډیر مصدق صاحب دی او زمونږ چې کوم دی ایډوکیټ صاحب دی قاضی محمد انور صاحب دی او شاه فرمان صاحب دی چې دای جوړاو ته ته پته چې جوړی نه دا په دې وجه باندې جی استعفا ورکړه چې یعنی زه حکومت باندې به زه خیل هم ساتم یعنی په هغې به نظر هم ساتم او بیا به هغې لاندې کار هم کوم جلال خان دا اسې ګفت نه لکه چې دا لکه یو د شکیل خان خلاف
لکه سټېټمنټ د کوم احتساب کمیټي چې دوی کوم احتساب کمیټي درې کسان پکې دي هغه خو بیان سټېټمنټ چور کو هغه د وزیر اعلی په فیور کې آیا دا گیفت خونو ورکړي دا خو جی واضح خبره ده جی چې کوم سکینډل شو د شکیل خان والا د هغه نه دی سټارټ والی احتساب د هغه نه شروع کی ما ته پته ده چې دنه شکیل خان پسې سونه جرګې تلی سونه مینت شوی ها سونه خوازاری شوی د ټول نه زه خبر یم ټول نه خبر دین دی اکاؤنٹیبلیټی شروع کی ٹھیک شو نو مو ور سره یو دی کی دی ون دی کی اپوزیشن ممبرانو مو دی اپ خیال سے تاس خو ډیر به ان ډیر دن نه تری اور سره خبر شکیل خان ټیک دی کتاب نور خلک دی زما په خیال چې شکیل خان ټیک دی ولی چې ستاسو په صوبه باندې وګورئ کرپشن از اون اټس پیک په هر ځای کې په هر ډپارټمنټ کې ایم پی ایس اب دی نخه پکیږي خو په دی گورنمنٹ کې چې کله نوم راغلی 0% پرفارمنس او کرپشن آن اٹس پیک نو پکار ده چې دوی مته چې گورنر صاحب کوم خبر کوي هغه ټیک کوي زور ته یو خبره کوم جی اکثر زما سپیکر صاحب سره په دې خبره بیسي زور ته احتجاج هم کوي پروټیسټ هم کوي چې څنګه وي کوي خو لوکل صوبه کې گورننس تاسو خپل ټیک کوي تاسو یې صوبې ته سر ډیلیور کوي ډیر ګوره هیوی مینډیټ سره راغلی اینڈ دس از دا اپرچونیټی خدای مکا را روان الیکشن کې داسې نه چې خلک بیا په کار ټوله ته خو خدای مکا ته دې په فیر مرګری مې دي چې ټوله ذاتی دوستان ټول می مرګری دي خیر ولا غواړي نه نه مرګری مې دي نو په کار ده چې دوی کم از کم ات لیست عوام ته سره ډیلیور کی په فرام لاست 6 7 منت ایم پی ایس اف ناشته ده دی دی وای چې دې س یو شی یو میگا پروجیکټ یا یو شی راته یو کار خو کړی دی کنه چې په خوانه وزیر اعلی چې کوم د هغه خلاف ایف آی آر کړی خپل چې کوم د دې چیف منیسټر په انټی کرپشن کې کړی دا نیگیټیو سیاست ته دی شروع کړی دی بس هر ځای کې فیس سیوینګ کوي دې دا احتجاج ښه سیکنډلی ولې لکه آی ډونټ نو دې پسې د بیک باندې د چا لکه سپورټ دی خو هر ځل چې دوی پروټیسټ کال کوي اوس هلته ایس سی او کانفرنس روان دی په وفاق نو آیا دا روز ضروری وه دې دپاره 2014 کې تاسو وګورئ دغه شان دي د چاینا صدر راتلو پرزیډنټ راتلو نو په هغه ټایم په هغه روز باندې دې پروټیسټ کال کو نن چې دونه غټ ایونټ دی ماشاء الله آفټر آلموسټ 27 ایئرز ډېر غټ اعزاز دی 27 سال پس داسې کانفرنس داسې ایونټ زموږ په ملک کې کیږي پکار ده چې دې ټایم کې دې ټایم کې اوس خبره ده سیاست نه دې ټایم کې خبره ده ریاست ته ریاست بچ کول دي ریاست بچ کول دي نو تاسو باندې خپل عمر څه شوی نو دې کوم انجلا صاحب ته خبرو کړو صاحب خو دغه ته ویلي اسد باندې خو مولانا صاحب ته تم شي وو ټلیفون کړو چې تاسو دا کار تاسو دا لاغه کوي کنه چونکه دا د دې خبره چې دا د وخت کې د سیاست خبره نه دی ریاست خبره ده او مختلف ملکونه چې دي وزیر اعظم راضي صدر راضي صدر راضي نو ډیر کا ساده سي راضي چې هغه د پاکستان د پر راضي چې پاکستان کې موږ سره سرمایه‌کاری وکړو سرمایه وفد دو دغه نمبر راغلي سعودي نمبر راغلي ډیر غټ وفد راغلي د روس نمبر روان دي د عرب ټول دنیا نمبر روان دي نو پدې کې موږ ته پکار دي چې موږ یو مظاهره د سوکو چې هغه ته پته ولګي چې د پاکستانی قوم چې دي دا یو دي د پاکستان مفاد د پر دا یو دي او څنګه چې په کشمیر په مسله کې په فلسطین په مسله کې موږ یې جهتی ښکارا کوو نو په دلته هم پکار چې دا کم کانفرنس شي دی پنځه شپږ ورځې دی دا به تیر شي بیا کو دي نه نه سبا او بل څه دوه ورځې درې ورځې خو دی کوي دوه ورځې به هغه نه پچ دی بیا به خو احتجاج کوي کتاب کوي او دا حکومت هم پکار دی خاص کر وفاقي حکومت ته چې دې له احتجاج د غور کې پرې جدي خپل احتجاج کوي نه څنګه احتجاج وته نه نه افټر دغه نه پاسو احتجاج وکي دغه نه پاس یادو هغه نه پاس هغه نه پاس نه پاس یادو اجازه تور کی اجازه دی ور کی خیر دی خپل نقصان بنه کی ازړه بڑا سي دی خپل ته نقصان بتوي چې نه کوي او ان شاء الله نقصان والدا نه دی دی خو چدي دی خو نقصان وان نه دی ستو وخت کې چې شیل ګوشه دغه وشه نو بیا بدانو ګور ان شاء الله دی به خپل خبر زی ته ورته بسم الله سر سوي بس خیر هغه ټول کوم تخ کار دی چې لکه نه نه خو یو خبره یو زبستا خبر غي یو خبره ده عمر چې دومره بدترین شلنګ شو لا دي چار شو دی دو ته ولاړ دا خو به معنی نه دي ګورم دا وایو کنه لکه دا ملک
نه یوازې مونږ دا وکولی شو چې نه زمونږ دی که د ریاست خبره وکړه که بالکل ګوره د ریاست د بچ کولو دپاره به څه سټیپونه مونږ داسې الو که نه چې هغې کې به مونږ دا وایو چې او یاره دا حقیقت دی حقیقت به تسلیموو اوس به جیزه تاسو له راشم صوبه کې خو زمونږ اوس هم ډېر کم تعداد سره مونږ یو که نه خو زه به مرکز ته لاړ شم په مرکز کې تاسو وګورئ چې فام 45 او 47 راوالو که نه ستر صوبه ستر قومي سیټونه چې کوم دی نو دا مسلم لیگ نوم ګټلی نور داسې دغه دی ته وایسه زه درته ما له به لږه موقع راکړم بالکل ستر قومي سیټونه چې کوم دی نو دا مسلم لیگ نوم ګټلی دي دغسې چې 13 سیټونه چې کوم دی نو دا پیپلز پارټۍ ګټلی دي ټیک شو که نه ایم کیو ایم یو سیټ نه دی ګټلی او ډېره د افسوس خبره دا ده چې هغې پسې 17 که 18 سیټونه لیکلي وو او د هغې کنډیډیټ 16 ولاړو هغې ورته بیا وویل ولکه دا یو سیټ لرې کې کنډیډیټ زموږ 16 ولاړو پوه شو که نه لکه دومره د افسوس خبره ده زه تاسو ته دا وایم جی که نه چې مونږ دا وایو چې ګوره د جمهوریت حسن څه دی د جمهوریت حسن دار یې څوک به احتجاج کوي څوک به د حکومت په فیور کې روځي څوک به سوي څوک به سوي که نه مونږ به اله خپله غلطي منو که نه چې مونږ لاړ شو او یو ځای کې نقصان وکړو اوس ګورې چې دوی 50,000 شل په مونږ باندې فایر کوي چې ته 50,000 شل په ما باندې فایر کوي اوس هم په هغه لاره باندې تیریږم نه بوټي ته څه ویم نه ګملې ته څه ویم نه روډ ته څه ویم الټا چې کوم دی تا مونږ ته روډ کې کډي کنیستی دي په خلکو باندې بندې کړي چې زمونږ ګاډي پرې تیر شي فایده هم ورکړه جی یو خبره دی چې ته مداخلت کوم یعنی که د دې د جومات احتجاج کړی نو یو ګمله نه وه ماته شوې دا خبره خو ټیک ده خو تاسو خو دلته نه مشیني پوره وړی سرکاري مشیني د رسکیوچوملچوم جیپ بندول په بلچو ملچوم بندول مشینري خو دومره هغه سکلو بوله دي هغه شیلنګ متاج هغه که امبولنس یې کرین نو دا شیزونه د خپل مدد دپاره دغه دپاره جي لکه چې کم متاج کم دا شیلنګ ډېر خرابې چې تاسو زموږ یو ملګری تللی وم ما سره جي نو هغه چېرته شیلنګ له نه وو تللی نو هغه چې داسې لیدلي ژره دا ورته شلوګې موګېرې بس ورغلی دی پرې که نه نو زموږ بل ملګری ورپورې خاندي وایي دا غړخه 250 فیټ کې را روان وو که نه هغه خو ویل چې دا تشلوګې دی دا مونږ کورونو مورونو کې د هغې دپاره چې د اوبو اوبه مونږ سپرې را سپرې کړو چې د دې دپاره مطلب چې لږ ډېر چې اوس لکه د مهرني بچي سلوک را سره کوي که نه بل جی دی دا میگا پراجیکٹ یاد دا غا خبرو کنو گوری زمون اس دی خان چی کم دی خان موٹر وید جی آگا چالو کو پسو بئی ستا ماندی کنا دی خان نگور دا یواز نا چی سیر سیر دی خان چالو گوئی کنا نا خیر گور دا چی نی کنا گور زان تب ہم گوری دل تکی جی 1700 روپے وفاق زمون صرف دا بجلی پا مت کے کرز دارے دے کنا روزانہ دا بجلی سہل لے مونگ دلتا اس نه یو خبره ته کوم که تاسو مطلب چې دغه ډېره زیاته خبره کړه چې 2200 روپۍ حمایت الله خان دلته مشیر خزانه هم پاتې شوی دی ډېر ښه هغوی چې 2200 روپۍ زموږ په مرکز کې که نه هسې که دوی سره شي او تاسو له دا پیسې را وړي پیسې له دا وایو جی که نه دې له به برخه ورکوئ خامخا به ورکوو جی ورکوئ څو جلال خان دا جلال خو دا خو اوس نه ته مور او د مېرې شروع کړې ده برخه مرخه خو نشته خو بیا هم مونږ تیار یو صوبې د خپل د صوبې عوام لپاره د صوبې حقوقو لپاره چې مونږه دې سره په میوچوال کنسنټ باندې کینو وفاق ته او وفاق نه چې څه حق زموږ د صوبې دی تاسو ګوره دوه ډېر اهم کسان تاسو اسې دوه ډېر اهم کسان دي یو ګورنر صاحب چونکه پیپل پارټۍ سره تعلق دی او انجینیر امیر مقام صاحب او هغې ډېر با اثره په وفاقي وزیر اگزیکټلي بله سیکنډ دا خبره ده جی چې تاسو یې په خپله ریپورټډلي ما ته خو کنفرم نه ده خو چې کله زمونږ دا ټینیور سټارټ شوی دی نو هغه ټایم کې آی تینک چې 1400 که 1500 روپۍ صوبه آن ډیپت وه ټیک شوه نن ما اورېدلی دی ریپورټډلي چې 2300-2400 روپو ته قرضه زموږ تللې ده نو ویدن د پیسیج آف 6 to 7 months نو که دا همداسې دې طریقې سره روان وو نو زما په خیال چې د ګورمنټ ختمېدو نه مخکې مخکې به صوبه ډیفالټ وکړي خبره ختم په کار ده چې دوی په ټیک شوه سیاست کوي په خپل ځای احتجاج کوي په خپل ځای پروټیسټ کوي په خپل ځای خو د صوبې د مفاد دپاره په کار ده چې دوی لږ د نرمۍ نه کار واخلي وفاق ته کښېني ګوره په چل ول باندې کار کېږي نن سبا چل ول نه په زور زبردستۍ په بدماشۍ باندې ګوره د وفاق مثال د مشر رور دی
ته مشر ور سره چې هر څومره یا د پلار سره ته بدمشي کولې نشي کولې نو ته پلار نه چې کارو باسي په چل ول په هنر باندې په ځان مفتخر همي باندې ځان مورته خو کې اوس تا هغه پښتو سم مثال دی د کانډی نه لاندې د لاس راغله اوس رور رور خپل لاس دی وباسه نو ته چې دلته اوس بدمشي کې پلار سره بدمشي کې چې زستام نه منم اوس تا قانون نه منم اوس تا اینم نه منم نو داس خو نه کیږي نو دی دلته زما اکثر گورنمنٹ والا ہوتا دا یو تجویز وی چې تاسو یې لکه څنګه مثال بازار لدر کم د دې جرګی وال جرګه کې ون پیج ایجنډا وا ټیک شو په دې کې نه سلو ټول اتفاقو کو چې واقعي دلته دې شي کې زمونږه دې جرګې نه زمونږه قوم ته زمونږه صوبې ته دا فائدہ رسی نو ټول پکې یو پوزېټیو رول ده دا چې تاسو جرګه کې دنه کې خبرې وي کنه هغه وایلیشن خو نه دی شو نه نه هیڅ قسم ته وایلیشن نه دی شو نه دی شو مونږ په جرګه کې صرف او صرف په خپل میټینګ کې دا فائنلایز کو د دغه سره د دې کم سربراهان چې دی د پی ټی ایم والو یا د پښتون عدالت والا کم دغه چې دی چې ګوره یو شي کې مونږ در سره سپورټ نه کوو چې انټی سټیټ ایلیمنٹس او انټی پاکستان سلوګن چې تاسو کوم یوز کوئ یا چې کوم اجنډا استعمال وي په دې شي کې سپورټ نه کوو در سره نور زمونږه اغه مته چې خبري میزبان مهمان خبره وي بالکل نو بیا اغه کې ګارانټي زمونږه چیف ایگزیکټیو واغشتا زه ډیر اپریشیټ کوم په دې شي باندې چې هغه پراپرلی هوست شو د دې جرګې او خو پوره من طریقې سره نو کومه نن په دې شي کې کېناستې شو نو وای ناټ ټومورو صوبې د حق لپاره یو ځای شي یو شي چغې وهي تاسو د خان د رهایي چغې هم وهي پروټیسټ هم کوي هر څه کوي خو زمونږ دا تجویز دی چې د خپل د صوبې حق لپاره په یو پیچ شي اپوزیشن او ګورنمنټ او چې څه حق دی د وفاق نه زه ورسره دا وعده کوم چې وفاق کې به زه ښه پوره د صوبې دپاره جنګ کوم هر څه به کوم د صوبې د عوامو مفاد دپاره خو داسې نه کیږي لکه څنګه بدماشي چې دوی شروع کړی دا چې زمونږ به په زور اخلو موږ به دا کړو موږ به دا کړو چرته شوي په تاریخ کې کله شوي دا جواب ورکې حق جی زدا خبره کوم کنه حق به مطلب چې ته چې په دغې نه ورکې لکه حق حق جی ګوره دا شکاری چې کله وړي روچتي جن نو بیا ورته کوته لګا دا شي کګي کنه نور خو جی ګوري لکه موږ دا وایو کنه دا وفاق چې سنگ دی ویلې چې د مشر رو یا د پلار حیثیت دی دغې کنه نو موږ هم دا وایو کنه چې ګوره موږ خو تاسو نه خپل حق غواړو کنه او زما تاسو سره څه کیږي نو د مشر رور یا د پلار په حیثیت ستا دا دغه جوړیږي چې تا غمون لراکی او چې نیو په خوشاله باندې او چې نیو راکی جنو بیا به خامخا زور کو دی بدن سره اعتماد کړي چې دیم نه منی نو بیا به خامخا حق له خو بزور کو چې خلک وکړه کړي سره دې سره خو خواب شنداشتره چې دی دیو کمیټي جوړه کې بحث کې هغه کې دی حکومتي ارکارم شي او اپوزیشن هم دیوالي څنګه مخکې د دلته خو مخکې همدغه رنګ به کېده زمونږ د صوبې اسمبلی ماحول داسې به وو چې یو د کور یو د فیملی او داسې به وو یو کمیټې سې جوړه چې د اکرم خان دورانی وزیر اعلی نو د مرکز نه د ټول سیاسي جماعتونو ځان سوا غسه د مرکز نه ډیره پیسې راوړه اره جوړه کې مرکز ته اعلان شي بس دې کې خو پوهیږي بالکل کی ان شاء الله دې ته چې کب نه دي مان کد په کار دی چې زمنګا چې کم ان اف سی وارد چې دې د ما خیال له ډیر وخت نه آینی تقاضا ده چې پینزو کال کې نه پس په تنوي ان اف سی اوارد کې دا د لس کون نه دا په کار چې دې بس اپوزیشن او دا کمیټه جوړه شي عمر خان خبره ده بالکل اګریم ور سره بالکل تایید کوم دا تجویز الډی ما ور کړم نه ګوره زمونږه جلا خان یو وړ شان د مخلو او د مینه پس راځو او استاد بخپل خبره به جاری ساتي ګران قدرمن کتونکو یو وار بیا هر کلم جلال خان خبره کوله به موږ بریک واخیستو نو هغه بریک نه خپل خبره جاری ساتي جی نو ما دا خبره کوله
چې دا الډی ما لکه څنګه چې عمر سیبوي ما الډی دا تجویز هم ورکړې چې تاسو په کار دا یو کمیټي سپیشل کمیټي جوړه کړئ پغې کې ممبران د ګورنمنت هم والی اپوزیشن نه هم والی اپوزیشن چې کم رول ادا کولې شي په نن وخت کې نو دا به ډېر سټیسفیکټری رول وي الریډي په دې کې لکه زبر مثال بار بار زه ذکر ته د جرګې مثال در کوم چې اوس ریسنټلی دا یو ښه مثال دی نو دا په کار ده چې دوی وکړي ځکه چې ډېر ریډیوز دي زمونږ د فدرل ګورنمنټ طرف ته این اف سي شو داسې نور ډېر سیزونه دي نو په کار ده چې دوی یو بله خبره کوم بله خبره ده سمیع الله صاحب نه مې ته پوښت کوم که سپیکر صاحب ډېر ښه سړی دی او لکه چې کوم هاوس هم ډېر ښه طریقې سجل دی خو چې کله نه راغلی یاره خو یو خو د میلمنو چې کومه ګیلري ده بې تهاشه رش پکې او هر وخت پکې مخکې ورځو کې هغه یو مظاهره وه ټول مظاهره چین چې کوم وو هغه دننه راغله او دومره شو شرابې جوړ کړو بې تاسو کې په اسمبلی کې دننه جنگ جګړه وشوله ډېر متل چې دا مونږ د پښتنو لویه جرګه مونږ ورته وایي او په هغې کې داسې واقع راځي څه دې ته په کوم نظر ګورئ یاره چې دا خو داسې خبرې که نه اوس زه خپل ځاني چې زما زما کوشش دا وي چې ما سره څوک نه وي که نه یا که ما سره ملګری نیم راشي نو د دې اپوزیشن زمونږ یو د کلي سړی دی خورشید لاله زه هغلته د هغه کمره کې کینوم ورته یم لکه دلته ناست اوسې مه راځي که نه ایز ایم پی اے یا ایز صوبائی ممبر مونږ له دا پکار دي چې مونږ ځان سره ډېر خلک نه راوړو ضرورت څه دی چې مونږ خو دې کې به هر رنګ خبره راځي کله به جلال خان سره په خندا خبره کوو کله به سخته کوو د دې دا مطلب خو نه شو زه دی خو یو بل سره پوهېږو خو لکه چې مونږ سره څوک راغلي هغې خو نه پوهېږي د کابل ورځ چې راځم خبره دا واقعي هم داسې وشو جي اقبال او دغه څه نه نو خبر و وروستو نه چې کوم دی د هغې خلکو یو بل سره هغه دغه وکړو که نه نو زه دا وایم چې ایز ایم پی اے زمونږ له دا پکار دي چې لکه کم از کم د اسمبلي ده دا یو لویه جرګه ده مونږ منتخب شوي یو راغلي یو د عوام ریپرزنټیټیو یو نو چې یو ښه طریقې سره مونږ یو بل سره خبرې کوو نو ښه خبره به دا وي که نه بجای د دې لکه اوس مونږ دلته نه جلال خان هم چې سختې خبرې وکړي یو نیمه خبره سخته وکړه ما به هم کړي وي خو د دې دا مطلب خو نه شو چې زه دې یو بل سره په طریقه باندې اختلاف رای ده جي نور خو زموږ رونه دي زموږ اختلاف نظریه او اختلاف رای مرکز کې او دلته خو ډېر زیات فرق ښکاري تاسو یاره جي بله خبره ما دا کوله دي ډېرې خبرو کې که اجازه یې نو چې زه وکړم وکړه وکړه او د دې د مرکز خبره وکړه که نه اصل کې جي مرکزي پاټو کې لکه مونږ به ده ووایو که نه مونږ چې خپل ځان یې څه ګڼو که نه نو اوس نن چې کوم مرکز کې زمونږ کوم وزیر اعظم صاحب دی یا څوک ناستي که نه خو وزیر اعظم تسلیم کو درې څلور نه وزیر اعظم خو ځکه تسلیم وړي چې بار نه وله وفدونه راځي په زور یې راباندې دا دې تسلیم کړه په دې پروګرام کې دا تسلیم کړه چې لکه کوم وفدونه یا کوم خلک اوس هغې د دې خبرې پروا نه ساتي چې ګینې یاره زمونږ هلته جلال یا چې کوم دی زمونږ اپوزیشن لیډر صاحب یا دوه درې زمونږ ایم پی اے ګان دي که نه هغې وایي مړه ټوله صوبه هغې پسې ده دا دوه درې دي پکې نه بس خبره ختمه شوه که نه خو زه به هرحال دینه دا توقع ساتو انشاءالله دوی به مونږ سره یوځای به مونږ سره مزل کوي که نه زما جی یو خو دې سملی کې چې دی ښه دغه شته دی په دې کې د امیر مقام ورور دی ډاکټر عباد هم د اپوزیشن بس کله کله راځي کله کله راځي بس دغه یو ورسره درانی صاحب غریب دی بیمار دی هغه اوس پریشنو کړو صلی الله علیه حضرت خان صاحب په دې باندې زما یو ریپورت باندې اوس ریسرچ روان دی چې زب لاست 6 7 منت چې کم تیر شوی دی دې باندې پورا پراپر یو ریپورت جوړوم ها اون ریسرچ چې په لاست 6 7 منت کې ډیر شاته بنزو ها په دې ته بنزو 6-7 منت کې زمونږ په پنجاب کې کم کم سکیمز کم کم پروجیکټس کم کم میگا پروجیکټس کم وړه پروجیکټس راغلي دي او هغې په کمپیریزن کې زمونږ د کے پی کے صوبه کې کم کم فلمی ډایلاګونه ویشتل شوي دي کم کم ډرامې شوي دي
نو دا پورا یو کمپیریزن رپورٹ پز ان شاء الله جوړو دا یو غټه خاصه خبره وکړه خو دا یو غټه خبره کی کچ هغه کم شه دی چې د دور زلون راغ د اسلام آباد نه شروع شو په خور تر هغه و چې خلک به دا د خبرې کوي ته صحیح سم علاج ها بغیر پیسو یاره جی هغه دا خلک اوس پکې لکه دا د خبرې سوشل میډیا باندې دا خبرې مطلب جی په دغه ټیم کې دا نو چې ګینی راځه خلکو ته دوله زلیو خې میا سوخې میا سوخې کنه د دې خبرې مطلب دا دی چې دلته کې وفاقي حکومت ته که زموږ صوبایي حکومت دی کنه اس بجی دی ٹیم کے وفام 45 ہو 47 اگر پکار دے چیز خپل یو یو خبرہ سوچ سمجھ او سنجیدگی مطلب دو چی گورا دمرا بد حل لے پا دی ملکی کنا یا پا دی داگر کی چی نور خلق دی ملک دا چلولو کوشش کی مونگی ور سر نمانو چالے کا گورا لکب دا دی وطن جی مونگم بیو ٹھیک شو کنه د دې وطن دغه خلک هم دي اوس ګوره ون مین شو خو به ختمول غواړي حضرت خان صاحب حقایق ته کلاړ شي جی ون مین شو به ختمول غواړي 1200 زلو مت ته کیلکولیشن وکي نو زه در سره 100% اگری کیږم بلا دول زلو ټایم نه ادي کی بل خبر دول زلو باندې څنګه راغله ده نمبر 1 مت دې میپ ڈرا کی ٹھیک شو پلس د هغه یوې زلې نه بلې زلې ته په سونه ټایم کې رسیدې شي دا کله نه دغه خبر هغه احمد کندی صاحب خبره خود ساخته روپوشی د کله نه اختیار کړی د هغه ټایم نه والا تر د اسمبلی تر اتلو ټایم ګور بای خبر دغه ټایم اندرا تر کی او مې پر له جوړ کی زور سره ټوټه لري خبر بای خبر مې ګور پردم ما چول پکا دي د سې دکن نه جی نه خیر چې راخ کار شي نو خري ٹھیک شو چې مونږ دا وایو کنه چې لکه ګور دومره حدا پوری دي ځان طاقت ورګنی کنه چې نه تال د یو چیف ایگزیکټیو لا پیاسو پنام نشی ورکولے گا نا دا دیر دا افسوس خبر ام بی ایس ایب دا او دا مون پا یو جمہوری ملک دا خبر کو کدا سعودی بے حالتا بادشاہت دیکھا دو بید حالتا بادشاہت دیکھا ام بی ایس ایب دا ماسرا کمیٹمنٹ تا سوئی گوئی چی دا کم دول زلو والا کم دا ڈراما چوشوا د دې تاسو به ماته ریپورت پورا راکوي چې د کمی زیری نه کمی زیلی ته سونه ټایم لګي سی ایم دی زمام سی ایم دی ور سره بچی خدا بس مونږ په دې بل خبر لږ ډیر امپورټنټ خبره ده چې دا چې دلته کوم د بلدیتي نظام جوړ شوی په خیبر پښتونخوا کې هغه د دې لپاره جوړ شوی چې د اختیارات لاندې سطح پورې ګراس روټ لیول باندې نو هغه مخکې به چې ضلع ناظم منتخب کېده نو هغه به منتخب کونسلران بو یا به چیرمن دغه به ناظم بو اوس خو دومره لکه څو حلقې یو کړلې او میر جوړېږي به تحصیل چیرمن جوړ ډېر غټ او سیستم یې ولګې ګران کو هغې به وجود اختیارات ور نه کړل بے وزیر اعلی صاحب سره دواړو گروپونو سره یو خو لوکل کونسل حمایت الله صاحب چې کوم صدر دی هغه سره هم دا خبره کړ چې تاسو لونګ اختیارات درکو بے دویم وکړل میر شکل احتجاج کا زبیر علی هغه هم دا خبره وکړه نو تاسو د ایم پی ګانو په پریشر دی چې دیته مور کو چې بے تاسو دغه کې ګوتی وای نه نه ایم پی ګانو پریشر خو بنید دی خو بجلال خان هم خیر دی دغه کی خپل خبره بو کی خو زه دا وی مجي چې دغه یو خپل کار دی زمون خپل دی ٹھیک شو کنه اور اسمبلی زمون کانسپټ یا زمون چې کم دغه جوړ دی کنه نو مونږ جی ایم پی ګان شو منستران شو یا چې کم دی نو او زمون سوچ شي زمون سوچ د کونسلری کنه هغه له وګڼه په کوم مدل بدا په کوم مدل سوچ دی دغه اصل کې جی مونږ راځو د قانون او داین د جوړولو لپاره ٹھیک شو کنه شوبه دا و منو کنه جی دا به مونږ منو اوس زه خو خپل ځاني کلم دوه نوې مچیرا دی ناظم ته یا دی کونسلر ته یا چې کوم دی دی میئر ته دی فنڈ ملونی شي ټیک شو کنه دا غی حق دی غی له حکومت پاکستان دی جی بیا صوبائی گورنمنت ته یا غی لاندې چې کوم دی انتخابات شي وی دی نو زه خو به کلم دا نه ویم چې دی ته دی خپل حق نه ملایوی دی بالکل چې سده دی حق کی گنوا دی ورته مطلب چې ته په حق کې عمر خان ته د دې زی حق کې زکه مو ته دی او د سیستم کې را روانې دی بلدیاتین نو یو د بیرو چې کوم ډیکټیټر وو او کوم جمهوریت حکومتونه په دې ټولو کې ته پاتې شوی سره چې تاسو د بلدیاتي دغه خبر وکړه زه 1987 کې 1987 کې په
فاست ټایم باندې کونسلر کوم منتخب شو او کی کونسلر مضبوط کونسلر و هغه تاسو عمر سره عمر به تاسو دنه کې زما د 88 سیزي زما پیدایش دي زما 88 پیدایش دي تاسو عمر کې عمر کې مو د سمولانه دوړو نه ځوان کړ زما د یار زما د 87 کې زه فاست باندې د کونسلر منتخب شو کونسلر او کی ماته یا کونسلر دی نو او کې دا غلام علی ما سره کونسلر و ریاض باچاو یعقوب خان او بیر غټ اعظم چشتی و ډیر کسانو کنه دا کاشف لار چو نو ستاسو دا لکه کاشف لار چو دا موږ سره ډیر کسانو موږ سره ډیر غټ خلکو او زما عمر چې دا وخت کې ډیر کم و ینګ وی ینګ و مزه پکا یو نو کالج کې و ما او په سیکنډ ایئر کې مې سبق وای جی ډیرو کالج نه پاره شو سټوډنټ وی الیکشن کې دی سټوډنټ مو غوښتل الیکشن ته وتره دم او هغه وخت کې زما حلقه چوا دومره حلقه و چې اوس پکې صوبای سملې یو نیمه حلقه جوړه شوه حرکت خبره هغه وخت یو نیمه حلقه صوبای جوړه شوه جی فرست چانس باندې مونږ منتخب شو هغه د زیولک دورو او زیولک دور کې میر سیستم وو میر سیستم کې هغه کې دا فرق وو چې میر سیستم براته د په کونسلرانو په هغه بور باندې منتخب اوس خو دې عام دغه کړ کنه نو هغه 1979 اکټ به مطابق باندې هغه بجوړه جوړول میر او ډیپټی میر بمو او کی میر به ډیر پوره د میر دغه کې صوبای سملی نه و نو هغه کې دا کارو چې اختیارات وو زبا د بلدیات انتخاباتو چې کم وخت کې د مشرف په دور کې شوی دی زبا هغه ته کریډیټ ورکوم هغه بهترین نظام وو خانه بهترین نظام چې هغه په مشرف دور کې شوی او فند به مرکو اختیارات هم سره بلکې د یوولس محکمې د سیوی چې هغه دی ریزال کړوي هغه دو